بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو دوستانو بیا هم په خیر راغلی. نن په دې ریکارډ کې زه تاسو ته په دې موضوع کار کوم چې څنګه تاسو کولی شئ خپل هغه ایمیل ادرس چې د تاسو نه د هغه پاسورډ له یاده وتلی یا ورک شوی هغه دوباره لاسته راوړئ. فرض مثال زما یو ایمیل ادرس دی په جیمیل کې مې جوړ کړی دی او ډیر وخت مې استعمال نه کړو، پاسورډ یې مانه له یاده ووتو. نو چې زوړ پاسورډ لیکم کوم چې ماته یاد دی نه خلاصیږي، نو زه څنګه کولی شم دا بیرته ریکاور کړم، یعنی خپل لاسته راوړم؟ یو خبر دا. بل دا چې که چیرې ستاسو ایمیل ادرس څوک هیک کړي یا ستاسو د ایمیل ادرس پاسورډ چاته معلوم وي او هغه کس ستاسو د ایمیل ادرس پاسورډ بدل کړي، نو تاسو خو بیا نشئ کولی چې خپل ایمیل ادرس ته داخل شئ. نو په داسې حالات کې که چیرې تاسو غواړئ هغه خپل ایمیل ادرس بیرته دوباره لاسته راوړئ، دې ته وایي ریکاورینګ ایمیل ادرس. صحیح شو؟ نو زه په دې باندې تاسو نن ورځ کار کوم. نو راځم د دې دپاره بیا ګوګل کروم خلاصوم او په دې اډرس پار کلیکم، www.gmail.com. په غټو حروفو ولیکئ، په وړو حروفو ولیکئ، فرق نه کوي. نو کله چې مې gmail.com ولیکه، ما د جیمیل اصلي صفحې ته وړي. دا تاسو وګورئ، مخکې ریکارډ کې ما دغه ایمیل ادرس جوړ کړو. صحیح ده؟ نو اوس ما ته وایي که چیرې ته غواړئ دا ایمیل ادرس خلاص کې، انټر یور پاسورډ او نیکسټ کلیک کړه، خپل ایمیل ادرس ته به داخل شي. زه وایم چې یاره وروره، زه نه غواړم خپل ایمیل ادرس ته داخل شم او یا نشم کولی داخل شم، ځکه ما نه پاسورډ یاد وتلی دی. صحیح ده؟ فرض مثال زه پخوانی پاسورډ نه لیکم، یو غلط پاسورډ ورته لیکم، دا مې ورته ولیکه، دا زما پاسورډ دی. او چې کله زه انټر کلیک کوم، ماته دا ډیټابیس د جیمیل یا د ګوګل کوم ډیټابیس دی، ماته وایي چې وروره ستا دا پاسورډ غلط دی. نو زه څه ورته وایم، ورته ما نه پاسورډ مې دی یاد وتلی، فارګاټ پاسورډ. په دې چې کله کلیک وکړي، تا نه بیا یو څو سوالونه کوي. یو اولنی سوال دا دی چې تا ته وایي چې انټر لاسټ پاسورډ، هغه اخیرنی پاسورډ چې تا ته په یاد دی هغه پاسورډ ډولی که. فرض مثال ما ته چې کوم په یاد دی دا پاسورډ دی، خو دا هم غلط دی، زه نیکسټ کلیک کوم. چې کله نیکسټ کلیک کړي، نو ګورئ پاسورډ چې کله غلط ولیکئ، دا آپشن تاسو ته راځي بیا. او که چیرې تا هغه لاسټ پاسورډ هغه دې صحیح ولیکو، ډایرکټ تا ته وایي چې چینج یور پاسورډ، چینج یور پاسورډ. هغه پاسورډ زما غلط و، اوس ماته دویم آپشن راوړ. دویم آپشن دا دی، ګوره که تاسو پام کړئ، مونږ چې کله ایمیل ادرس جوړوله، په هغه کې مونږ خپل د ټلیفون شماره اټ کړې وه او یو بل ایمیل ادرس مې اټ کړی و چې هغه په نوم د ریکاوري ایمیل ادرس یادېدله. اوس زه کولی شم د هغه دواړو آپشن په طریق باندې خپل ایمیل ادرس دوباره لاسته راوړم، یو شماره د ټلیفون ده او یو ایمیل ادرس دی. ما ته که چیرې وروره ته دې خپل د ټلیفون شمارې ته لاسرسی لري چې په اخر کې دیار لستی مکمل شماره هم درته نه ښیي، داسې نه شي چې یو څوک د دروغو نه یو بل کس راشي ووایي چې دا زما ایمیل ادرس دی او ما نه پاسورډ یاد وتلی دی. او نو چې کله دیس ته راشي، بیا هغه ته هغه شماره هم نه معلومیږي که نه. نو اوس دا مونږ ته معلومه شوه چې زمونږ شماره اخر کې 310 لستی. نو ما ته وایي غواړي یو میسج ورته وکړم ستا دې نمبر ته، که یو زنګ درته ووایم. نو زه ورته وایم چې یاره ماته ټیکس وکړه، میسج وکړه. نو چې کله په دې تاسو کلیک کړي، ستاسو هغه ټلیفون شمارې ته یو میسج راځي او هغه میسج به تاسو دلته ولیکئ، هغه نه بعد تاسو کولی شئ خپل ایمیل ادرس هغه پاسورډ چینج کړي او بیرته دوباره لاسته راوړئ. زه ورته کلیک کوم، ورته ماته زه ورته وایم چې یاره ټیکس وکړه، زما دغه نمبر ته یو میسج وکړه چې زه هغه نمبر میسج دلته ولیکم. نو تاسو وګورئ، ماته دلته زما ټلیفون ته یو میسج راغی او زه هغه کوډ دلته لیکم. نو دا دی 38 او همدارنګه 38 55 او په همدې شکل باندې 21 دغه کوډ دی چې ماته زما ټلیفون ته دغه نمبر ته راغی. نو که چیرې ته وایي چې یاره ما نه ټلیفون هم مثلا ما نه ټلیفون هم غلو والا دی، زه دې ټلیفون شمارې ته اکسس نه لرم، بیا کولی شي دې باندې کلیک کړي. آی ډونټ هاف مای فون، یعنې زما کوم فون چې ما سره دی دا ما سره نشته دی. نو زه څه ورته وایم چې نه، ما سره شته دی. نیکسټ کلیک کړي. چې کله نیکسټ کلیک کړي، ګورئ تاسو ته وایي چینج یور پاسورډ، چینج یعنی چینج یور پاسورډ. دلته نوی پاسورډ تعین کړه او دلته بیا دوباره هماغه پاسورډ چې تا پره لیکلی لاندې کنفرم کړه او بیا دلته وایي چینج یور پاسورډ. نو تاسو وکتو چې مونږ وکولی شو
د ټلیفون د شمیرې له تاریخ نه هغه کوم پاسورډ چې مونږ لاس شوی زمونږ د ایمیل ادرس هغه دوباره مونږ لاس سره وړو. زه څه کوم، دا کینسل کوم، دا سټپس بیرته کینسل کوم او بیرته سر نلته راځم، لیکم www.gmail.com. دې ځل ورته وایم چې یاره ما سره زما ټلیفون هم نشته دی، صحیح ده، دا زما ایمیل ادرس دی، پاسورډ مې یاد وتلی دی، فارګاډ پاسورډ ته وایم او لاسټ پاسورډ مې هم یاد وتلی دی، ورته یم ټرای اندر وے پاسورډ مې یاد نه دی. او ما ته وایي دا ټلیفون ته لاسرسی لري چې دې ته یو کوډ ولیږو درته. زه تم چیرې زما دا ټلیفون سره د تم زه لاسرسی نه لرم، دا ما لاس کړی دی، آی ډونټ هاف مای فون، یا ټلیفون مې بل ځکه دی. او بیا دې باندې مې کلک نو سو غوري، ما ته هغه د ایمیل آپشن راوړي، ما ته وایي ګیټ ا ویریفیکیشن کوډ، ګوګل ویل سینڈ ا ویریفیکیشن کوډ ټو m.islam.safair@gmail.com. هغه ایمیل ادرس که ستاسو په یاد دي، ما په کوم ورځ دا جیمیل ادرس جوړول، هلته ما دا از ریکوري ایمیل ادرس اډ کړو. نو ما ته وایي که چیرې غواړي مونږ به ستا د ایمیل ادرس ته یو کوډ ولیږو او هغه کوډ به بیا درته کولی شي اډ کې مونږ ته او ریفای به کې، ځکه چې تا مونږ ته دا دوه آپشنې راکړې، یو دا و چې ټلیفون شماره دې راکړې وه، بل دا ایمیل ادرس دې راکړې وه، از ریکوري آپشن چې ته کولی شي پاینده کې د دې طریق نه خپل ایمیل ادرس دوباره ریکاور کی. نو زور تم چې بالکل دې ایمیل ته لاسرسی لرم، او که چیرې دې ته لاسرسی هم نه لري، ګوره ټرای انادر وے، زور تم چې نه لاسرسی لرم، نیکس سینڈ باندې کلک کوم، نو سو ګورې زما د ایمیل ادرس ته کاغه د یاهو یو کده هارت میل دار یو چې هغه ته اوس ماته یو کوډ راغلی، او هغه کوډ به زدل ته ولیکم. ګوره ماته وي ان ایمیل ادرس وذ ا ویریفیکیشن کوډ واز جست سینڈ ټو دی ایمیل ادرس ته مونږه یو ایمیل ادرس لیکلی دی، یو ایمیل لیکلی دی، او په هغه ایمیل کې یو ویریفیکیشن کوډ دی. ته مهرباني وکړه هغه ویریفیکیشن کوډ مونږ ته راکړه چې ته وکولی شي خپل ایمیل ادرس دوباره داخل شي او پاسورډ پخوانی پاسورډ ریموو کړي او نوی پاسورډ ورته ورکړي. نو زه اوس ګورم خپل ایمیل ادرس خلاصوم په موبایل کې دلته چې هغه کوډ ماته راغلی که نه ده راغلی. نو زه کوم خپل ټلیفون مې خلاص کړي او څو دقیقې تاسو صبر وکړئ، دا دې ماته ایمیل راغلی دی. ښه، کوډ دی 153 93 43، دغه کوډ چې زما دغه ایمیل ادرس ته جیمیل کمپنی لیږلی. نو نیکسټ کلک کوم، تاسو بیا وګورئ ماته څه وایي، کریئټ پاسورډ، کنفرم پاسورډ، یعنی نوی پاسورډ ته ولیکئ او دوباره هغه پاسورډ ته ولیکئ، او هغه نه وروسته چینج پاسورډ باندې کلک کړئ، ستاسو پاسورډ به څه شي، چینج به شي. فار اگزامپل زه دلته راځم لیکم، مخکې زما پاسورډ یو شی و، اوس زه لیکم چې افغان اټ، نور شی کوډ ته نه وایم، خو بیا هم دلته بیا راځم لیکم افغان اټ کوډ لیکم پکې، هغه نه وروسته ته هم چینج پاسورډ. که چیرې خپل پاسورډ کتل غواړئ، په دې باندې کلک کړئ، دا د سترګې علامه چې ده مونږ ته پاسورډ ښیي، چینج پاسورډ کلک کړئ. نو وګورئ زما د ایمیل ادرس پاسورډ به چینج شي، او هغه نه وروسته زه دلته کنټینیو ټو جیمیل باندې کلک کوم، نو زه به جیمیل ته داخل شم. دا د جیمیل د ریکور کولو طریقه، یعنی که چیرې تاسو نه پاسورډ د جیمیل ورک شوی یا چا چینج کړی یا ستاسو ایمیل حق شوی، نو په دغه طریقو باندې تاسو کولی شئ خپل ایمیل ادرس بیرته دوباره لاسته راوړئ. دلته ګورئ مونږ ته د جیمیل خوتن د ګوګل کمپنی خوتن یو ایمیل هم راغی، ماته وایي چې یور پاسورډ چینجډ. نو په بل درس کې به انشاءالله په نورو موضوعاتو باندې بحث کوو. دا اوس مونږ د نن ورځې درس.